ګټیم دی یو دو وظیفې بدل درکم د اذان سره کوي الله پاک بدل ډیره فائده درکوي خو ان شاء الله یو دا ده کنه چې دا دور اوس ټول پیټ نو دی دغه دی د غضبونو دی مسلې دي اکسیډنټونه دي ته به ځان بچ کې خو بل دینه بچ کې والله حالات دي نو وي یو وظیفه داره وایي چې څوک دا وظیفه ځان سره وایي یو څلوېښت پیرې سار او یو څلوېښت پیرې ماښام په سورت یونس یولسمه سپاره سوره یونس یولسمه سپاره په دې کې یو آیت شریف راغلی دی پینسٹھ نمبر آیت دی پنځه شپېتم نمبر آیت دی سوره یونس بیا بیا مانه تپوس نه کوي ښه په دا ځان سره لوټ کوئ ځکه زما موبایل ګوره اوس ډېر وخت بند دي بیا به تاسو وایي چې وینه بیا څه ما موبایل بند دي سوره یونس پینسٹھ نمبر آیت دی یولسمه سپاره کې فرمایي په دغه آیت کې ولا یحزنک قولهم ان العزه لله جميعا وهو السميع العليم نبی علیہ السلام ته الله تسلی ورګی کافرانو دشمنانو چې تنګ نو نبی علیہ السلام ته الله فرمایي ولا یحزنک غمجن دین کی تعالی رے رسول پاک علیہ السلام قولهم وینا د دې خلکو وینا د دې کافرانو بدر د دې کافرانو ولی ان العزه لله جميعا یقینا عزت او غلبا دا ټوله د الله جل جلاله د پاره ده ان العزت یقینا عزت او غلبا طاقت دا ټول د الله د پاره دي او هو السميع العليم الله اوریدونکی دی او پوه دی ستا دا خبره موري ستا د دې مخالفینو دا خبرې موري او ستا په دې حال باندې خبردار دی وایي دا چې څوک اکتالیس پیرې سار وایي څوک ما او اکتالیس ماښام وایي الله جل جلاله به دا سړی د دشمن او د ظالم د مکر د فریب نه د ګاونډي د دشمنی نه د رشتہ دارو د دشمنی نه او د هر قسم مکر و فریب نه بچ ساتي نو دا ځان سره یاده گئی ښه سوره یونس آیت نمبر پینسٹھ ولا یحزنک قولهم ان العزه لله جميعا یو بل وظیفه دل در کوم جغم ډیره مجربه ده وی تاسو ټول د دین واقف یی چې زمونږ په دې علاقه باندې د اکوړي مدرسه چې کوم ده دارالعلوم اکانیه د دې چې کوم محتمم او کوم بانیو مولانا عبدالحق رحمت الله علیه الله دې دا غی په قبر باندې په کروڑو رحمتونه ولېږي یو ډیر لوی خدمت یې کړو دا غی باره کې راځي چې چاته دا پوسوګو چې حضرت دا دومره لوی اداره الله چلی سار ماخام دی طالبان ته الله رزق ورکی او تاسو دا درس او تدریس هم فراخ دی د دې سر راز دی نو یې غی وپرمایل چې زه یو وظیفه کوم که څوک هم دغه وظیفه شروع کی الله به د غی د کور چې څنګه زید مدرسې نه خلاص کړي مو ارس تنظیم کړي دی هغه به د خپل کورونو د ادارو نه خلاص کی نو ځان سره یو لسپیری سحر او یو لسپیری ماخام سورۃ القریش وای الله به مو د رزق د ذمہ دارو نه خلاص کی ان شاء الله دا سی غیبی تنظیم بدل الله گئی چې تاسو په سوچ او فکر کې باندې تیریږي د دې مقصد بدانی چې ته الله سره خپل خوځې ته به محنت نه کې ته به سملی خو د دې مقصد بدای چې کته لګم غټین الله به بګی در ډیر لوی برکت اچي او تب وسره ور خپل دین د بارې غي نو سورې قریش لی ایلا فی قریش دا یول سپیر سار وای او یول سپیر ما خام وای ان شاء الله الله پاک بګی ډیر لوی خیر او برکت خیره زمونږ په تجربه را در دې پورې زمونږ استادان به فرمایل چې څوک د روډ د پاسه ولاړی گاډی وته نه ملاویږي او زید زی ټیم په مختصری یاداشان دي اندلم په کار دي سورې قریش وای الله پاک بو د دې غدغه ورګي د سورې قریش ډیر زیاتې فائدې دي خدا یول سپیری سار او یول سپیری ماخام دا صورت وای الله دې مالم دو پیګرا کی تاسو له دې الله توفیق درکی چې بندې وای دین کی بات پھیلانا صدقه جاریہ ہے ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور